Okay, welcome. We are studying types of economy in this lecture. For the lecture ki bunga the economy types wayu for previous lecture ki bunga economy study kra. The economy khwas dre types the moment che de kita su dre yad ke no bas tik da for example capitalist ya open economy, socialist ya planned economy or yo tamunga mixed economy wayu che د دواړو combination وي. خو بهرحال اکثر دا نور اکانومیز هم اکثر چرته راشي نو چې تاسو په هغې باندې هم پوهیږئ نو دا ټول اکانومیز به مونږه چې څونه استعمالیږي چې په هغې ټولو باندې تاسو پوهه کم. کیپیټلیسټ یا اوپن اکانومي د اوپن مطلب دا دی چې ته د کیپیټلیسټ د کیپیټل مطلب دلته سرمایه ده. سرمایه مونږ انویسټمنټ ته وایو نو په دې کې سرمایه تو هر څونه کولی شي په دې کې تو هر څونه ګټه هم کولی شي صحیح شو تا ته هر څونه نقصان هم ملاوي شي. اوپن کمپټیشن وي دلته. کیپیټلیسټ اکانومي کې چې کم دی نو ریګولیشن د حکومت د طرفه نه مارکیټ هغه په خپل قانون پرېږدي. صحیح شو. په کم قانون؟ سپلای اینڈ ډیمانډ او پروفټ اینڈ لاس په دې قانون یې پرېږدي. صحیح شو. مارکیټ په خپل ځان ریګولرایز کوي. صحیح شو. حکومت پې څه پابندۍ یا څه بندیز نه لګوي. په دې کې یو کس مالدار نه مالدار ترین هم کیدی شي او د غریب نه غریب ترین هم کیدی شي. صحیح شو. کیپیټالیزم کې ځکه ځینې خلک د دې نظام خلاف دي هغې ته مونږ سوشلیست وایو یا ورته مونږ پلانډ اکانومیست یا اکانومي وایو. په پلانډ اکانومي کې په پلانډ معیشت کې معاشي نظام کې پالیسیز چې کوم دی نو دا د چا په فیور کې دا د چا په دا زیاتر فرینډلی وي د لیبر کلاس د مزدور طبقه یا د غریب دوست پالیسۍ چې کوم دی نو حکومت جوړوي. لکه په دې کې اکثر داسې په د سوشلیست یا پلانډ اکانومي کې چې زیاتر کمپنۍ د حکومت وي او چې کوم فیکټرۍ وي که نه فیکټرۍ هغه د مزدورانو د یونین وي. چې څنګه د تاسو کتلي که نه د وکیلانو خپل یونین دی د ډاکټرانو خپل یونین وي دغه شانتې په هرې فیکټرۍ کې د مزدورانو خپل یونین وي هغه د مزدورانو رایټس باره کې دغه کوي. نو په سوشلیست سیستم کې پلانډ سیستم کې کارخانې چې کوم دی د یونین انډر کار کوي. صحیح شو. او دې کې چې کوم دی نو زیاتر پراپرټي جاګیر چې وي کارخانې چې وي کمپنۍ چې وي نو دا د حکومت وي. صحیح شو. د عام کس نه وي. صحیح شو. نو دې کې چې کوم دی ته په پلانډ اکانومي کې ته د یو پوینټ نه چې کوم دی نو مالدارېدې هم نشي او غریبېدې هم نشي. صحیح شو که نه. دې کې زیاتر برابري وي. لکه چې ستا زوی په کوم سکول کې سبق وایي نو دغه شانتې د وزیر اعظم یا د صدر زوی به هم په هغې دغه کې سکول کې سبق وایي. خو دې کې چې کوم دی نو فایده او نقصانات هم شته. په کیپیټلیسټ اکانومي کې خلک چې کوم دی محنت ډېر کوي ځکه چې ته پته وي چې زه محنت نه کوم زما نقصان دی چې زه محنت کوم زما ګټه ده. سوشلیست اکانومي یا پلانډ اکانومي کې چې کوم دی خلک محنت نه کوي تیار ته ناست دي د اکبر باچا لټان ته جوړ شي. نو ځکه تاسو به کتلي کولډ وار نوم به مو اورېدلي سرد جنګ کې چې کوم دی امریکا کامیاب شوه او یو اس اس آر چې کوم نو هغه ناکامه شو. خو اوس راځو کمیونیسټ اکانومي. نو کمیونیسټ اکانومي چې کوم ده د سوشلیست یو د سوشلیزم یا د پلانډ اکانومي مقصد کمیونیزم دی. کمیونیزم موږ دې ته وایو چې په هغې کې نو پرایویټ پراپرټي په دې کې د چا ذاتي جایداد بالکل نه وي بلکې کمیونیزم دې ته وایي چې د کمیونټي په شریکه چې کوم دی نو ژوند تېروي. کمیونټي چې کوم ده هغه په شریکه باندې هر څه اون کوي. فیکټرۍ هم د خلکو چې کوم دی په شریک کوي لکه هر څه د حکومت وي. په دې کې چې کوم دی غریب او مالدار نه وي بارډرز پکې نه وي نو دې ته موږ کمیونیزم وایو. خو داسې چې ته یو سوسایټي نه ده راغلی چې په هغې کې غریب نه وي په هغې کې مالدار نه وي تشه برابري وي داسې خو چېرته شوي نه دي که نو دا زیاتر خیالي یو خبره ده. حقیقت سره د دې تعلق فی الحال نشته. کیدی شي داسې یو معاشره جوړه شي چې هغې کې غریب او مالدار نه وي.
خو بیا بارټر اکانومي کې دی چې دې کې ایکسچینج آف ګوډز وي او سروسز وي، دې کې چې کوم دی پیسې نه وي. مطلب ما چې کوم دی ما دله مالټې روړې او تاسو چې کوم دی نو ماله چې کوم دی څه ماله کوډ روړله یا چې کوم دی ما دله چې کوم دی جوار درکړل او تاسو ماله چې کوم دی نو انار راکړله. ایکسچینج آف ګوډز وي او سروسز وي، یا ما تاسو له یو خدمت وکړو تاسو ماله بل کار وکړو. صحیح شو که نه؟ نو دې ته مونږ بارټر سیسټم وایو. خو اوس مونږ راځو ټریډیشنل اکانومي او اګریریان اکانومي. ټریډیشنل اکانومي مونږه دې ته وایو چې په کم کې اګریکلچر وي، دې ته مونږ اګریریان اکانومي هم وایو، یا تاسو ورته اګریکلچرل اکانومي هم لیکلی شئ. اټس اوکې. دا اکانومي چې کوم وي نو د کیپیټلیسټ اکانومي نه لږ ډفرنټ وي. څنګه ډفرنټ وي؟ په دې کې چې کوم دی د هر چا خپلې ځمکې وي، د هر چا چې کوم دی نو خپل غواګانې، خپلې میخي، خپله ځمکه، خپل جوار، خپل وروجې. زیات تر چې کوم دی نو زمینداران شي، چې کوم زمینداران چې اکثر تاسو کلي کې کتلي هر څه د هغې خپل وي، باغونه هم د هغې وي. کو د هغې نه وي نو د نیکانو وي، د نیک مال چې کوم وي نو هغه هم چې کوم دی نو خپل کنسیډر کېږي. صحیح شو؟ ځکه چې اوسېږي خو پکې هغه کسان پکې اوسېږي که نه چې کوم هغه نوکران وي د خانانو، نو هغې هم استعمالوي، خانان هم استعمالوي، غریبانان هم استعمالوي. نو په ټریډیشنل اکانومي کې دا یې چې په دې کې خلکو سره پیسې ډېرې نه وي. صحیح شو؟ پیسې ډېرې نه وي او دې کې پیسه د یو کور نه بل کور ته یا د یو کس نه بل کس ته چې کوم دی ټریول هم نه کوي. صحیح شو که نه؟ دې کې زیاتر هغه د پیسې گردش نه وي. فرض که خان دی نو خان سره خو ځمکه ډېره ده خو نغد یې ورسره لږې کمي. دغه شانتې د هغه په پټي کې چې کوم دی یو زمیندار دی یا باغوان دی یا چې کوم دی کوټهیز دی یا مطلب همسایه دی، ځینې ځای کې ورته چې کوم دی نو مختلف نومونه الي. نو د خان نوکر چې کوم وي نو هغه هم چې کوم دی نو زیاتر تنخوا ولې ډېر کمه ورکوي خانه. صحیح شو که نه؟ یا ولې د کال ورکي یا ولې اډ ورکوي نه، خو هغه چې کومه ځمکه وي نو په هغې باندې کو ونې بوټي کو مطلب په هغې کې سپټي نو د هغې استعمال هم هغه کوي که نه هغه نوکره. نو مطلب په دې کې د پیسو ایکسچینج ډېر نه کېږي بس. صحیح شو؟ نو په دې کې په داسې معاشره کې چې کوم اګریکلچرل معاشره یا نو په هغې کې حکومت چې کوم دی هغه سره پیسې نه یا پیسې ورسره ځکه نه یا چې هلته خان سره هم پیسې نشته ډېرې، نو د خان نوکر سره هم نشته، زمیندارانو سره خو هسې لکه ټیک ته هغې سره شیزونه ډېر وي خو لکه هغې خرچه نه کوي. او زمیندار کس چې نو د هغه هر څه خپل پیدا کېږي هغه خرچه نه کوي. په ښاریو کې چې کوم دی لکه دوبۍ تاسو لاړ شئ، هر یو کس چې کوم دی نو هغه مال ته لاړ شي، مال کې خرچه وکړي، هلته چې کوم دی خلک چکرو له هم راځي، هغې ډالرو باندې سودا کوي. اوپن چې کوم دی مارکیټ دی، ټیکس پکې ډېر کم دی، نو هلته هر یو کس خرڅولو هم راځي، اخیستولو هم راځي. قوت خرید یې وایي. ټریډیشنل معاشره کې چې کوم دی نو دلته ټیکس هم څه وایي، لکه دا مالز غټ غټ مالز شو، غټ غټ چې کوم دی نو بزنسز شو، هوټلز شو، د هغې څونه ریونیو جنریټ کېږي. حکومت مالدار وي په کیپیټلیسټ اکانومي کې یا په سوشلیسټ اکانومي کې هم ډېر زیات مالدار وي. خو په ټریډیشنل اکانومي کې چې کوم دی نو حکومت غریب وي، ځکه چې ټیکس ولا څوک نه ورکوي، ټریډ نه کوي، څه پیداوار یې نشته، فیکټرۍ نشته. صحیح شو؟ خو بس خلک خوري او څکي. دې نه پس چې کوم دی نو مونږ راځو کنزیومر اکانومي ته. کمیونیزم چې کوم دی نو دا تاسو یو سټوډنټ سوال وکړو کمیونیزم کوم ځای کې دی؟ دا په یو ملک کې هم نشته، دا په خیالونو کې دی. صحیح شو که نه؟ دا لا نه دی راغلی. کنزیومر اکانومي چې کوم ده، خو دا چین وایي چې مونږ به کمیونیزم اخره کې راولو، لکه مالدار او د غریب تفریق به ختمو.
دغه شانته ویتنام شو، کیوبا شوه، دوی وایي چې مونږه دا غریب او مالدار تفریق به ختمو. ها کنزیومر مونږه وختي خبره وکړه. کنزیومر یا کسټمر صارف ته وایي. صارف مونږ هغه ته وایو چې کم تانه ګاهک چې ورته مونږ وایو. بیسډ آن کنزمپشن آف ګوډز اینڈ سروسز، فرض کا یو اکانومي ده، هغې کې چې کم دی د خلکو اخراجات هم سیوای. صحیح شو. فرض کا ټریډیشنل معاشره کې یو ښځه ده، نو ټریډیشنل ته ټریډیشنل ولې وایي؟ ځکه چې دی ښځې هم ټریډیشنل وي، خرچه مرچه نه کوي، نه چې کم دی نو هغه پیمپرز اخلي، نه چې کم دی بچو له، نه هغه میک اپ کوي، نه چې کم دی هغه برانډډ کپړې اچوي، نه چې کم دی هغه شوز داسې په شوق باندې ډېر اچوي، بلکې په خپل کور کې هغه کار کوي یا زمینداري کوي یا سپیا کې داسې چیلې غواګانې ساتلي. صحیح شو. ها په کنزیومر اکانومي کې چې کمې زنانه دي نو هغې چې کم دی یو خو هغه جاب کوي. صحیح شو. 9 to 5 اکثر جاب کوي، ښه غټې تنخواګانې ملي، خو خرچه هم ډېره کوي. صحیح شو که نه. مختلف کاسمیټک پروډکټس اخلي، جیم ته هم پکې ځي، دې نه علاوه ټراول له پکې لاړ شي، خاوند سره بار ملک ته پکې چکر ووهي. صحیح شو. نو په کنزیومر اکانومي کې خلک چې کم دی خرچه ډېره هم کوي، ګراني هم پکې ډېرې، خو خلک ګټي هم ډېرې او خرچه هم پکې ډېره کوي. فار ایگزامپل دوبۍ شوه یا جاپان شو. صحیح شو. اوس دوبۍ چې کم ده هلته ګوره تنخواګانې سیوا دي، یا جاپان واخله یا کوریا واخله، هلته چې کم دی نو خلکو سره پیسه هم شته، لکه ګراني هم ده خو خلکو سره پیسه هم ده، تنخواګانې او یا بزنسز چې کم دی خلکو سره پیسه شته، بس چې ته داسې آیډیا والې چې ته یو هوټل کلو کې یا دکان کلو کې، نو مطلب هلته ته په اسانتیا سره چې کم دی نو بزنس کولاولی شي. دا هغه ځای حکومتونه چې کم دي نو هغه موټیویټ کوي خلک چې تاسو بزنس کلو کې. لکه دوبۍ خو تقریبا ټیکس فری زون دی چې په دوبۍ کې ته بزنس کولاوې نو ډېر زیات اسانه سره لکه تا نه ټیکس هم نه کټ کېږي، داسې ټیکس فری زونز دي پکې، خاص کر ایرپورټونو باندې. نو په هغې کې تاسو کتلي څونه چې کم دی خلک کنزمپشن کوي، لکه چیزونه اخلي خرڅوي، نو پیسه چې کم ده دا په معاشره کې تاویږي. نو داسې حکومتونه چې د دې ټیکس ریونیو سیوای. صحیح شو. نو مونږ دا ویلی شو چې کنزیومر او کیپیټلیست تقریبا یو شان دي، دا تقریبا یو شان اکانومي ویلی شي، مونږ ورته ویلی شو. خو کنزیومر کې زیات تر چې کم دی پروډکټس اینڈ سروسز چې کم دی دا خلک دغه کوي، او کیپیټلیسټ اکانومي کې خلک پیداوار زیات کوي. صحیح شو. سرمایه کاري پکې ډېرې، نور تقریبا دا یو شیز دی. صحیح شو. کیپیټلیسټ او کنزیومر اکانومي چې کم ده دا یو بل سره تړلې خبره ده. الریډي چې یو ځای کې کارخانې سیوایي، سرمایهدار پکې سیوایي، نو هلته به چې کم دی خریدار هم سیوایي. میکس اکانومي چې کم ده نو دی کې چې کوم کمانډ اکانومي او یا مارکیټ یا پلانډ او اوپن دا دواړه. صحیح شو. د سوشلیسټ اکانومي ته موږ کمانډ اکانومي وایو ځکه چې دا د حکومت کنټرول کوي، او دا اوپن یا کیپیټلیسټ اکانومي چې کوم ده دې ته موږ مارکیټ اکانومي وایو ځکه چې کنټرول مارکیټ سره وي، مارکیټ خپل ځان کنټرول کوي، په هغه باندې د چا کنټرول نه وي. دغه شانته انډسټریل اکانومي کې چې کم دی نو کارخانې ډېر وي. ټوریزم بیسډ اکانومي ځینې ملکونه ځینې ریجن داسې وي لکه مری شوه، دې نه علاوه چې کم دی بوټان شو، نیپال شو، سریلنکا شوه، مالدیو شو. صحیح شو چې هغه ټوریزم بیسډ اکانومیز وي. د هغه ځای خلکو یا کیلاش شو، د هغه ځای خلکو چې کم دی ډیپینډ په ټوریسټو باندې یا پیلګرمز باندې، لکه
مکه مکه معظمه شوه، مدینه منوره شوه، دغه شانتې ورنراسی شو د هندوانو دپاره، سیکانو دپاره امرتسر شو. صحیح شو. نو د داسې ځایونو پیسه د کم ځای نه راځي؟ د ټوریسټو نه، د مونږ چې ورته وایو چوټیانو ته چې څوک خلک ځي. صحیح شو. او پیلګرمز یعنی زایرین. صحیح شو که نه؟ سیاح یا زایرین چې کم دي د هغې باندې چې کم دی نو هغوی راځي ځان سره پیسې روړي، او زیاتر خلک چې کم دی نو یورپین ټورست ته خوشحالیږي، ځکه یورپین او ویسټرن یا امریکن چې ټورست نو هغوی سره پیسې وي، هغوی سره ډالرز وي. صحیح شو که نه؟ دې نه علاوه چې کوم دی سیلف سفیشینټ اکانومیز او دا ټریډیشنل تقریبا یو شانت وي. په دې سیلف سفیشینټ کې دی چې زیاتر خلک اګریکلچر باندې فوکس کوي، ټول پروډکشن په خپل ملک کې په خپل علاقه کې دننه کوي، د بار نه څه نه راغواړي، هر څه د هغې دننه کېږي. صحیح شو. پخوا زمانه کې چاینا چې کوم و نو هغه سیلف سفیشینټ اکانومي وه، یو شی به هم د بار نه راغوښتو. صحیح شو. هر یو شی به چې کوم دی خپل استعمالو. چین چې و پخوا زمانه کې نو ځکه هغه ډېر مالدار و، ایکسپورټ به یې کو، لکه سلک به ایکسپورټ کو، خو نور به یې څه شی نه راغوښتو. دې نه علاوه چې کوم دی اکنامک گروت او ډیولپمنٹ، نو دې کې به زه تاسو ته فرق ښیم چې اکنامک گروت څه ته وایي او ډیولپمنٹ څه ته وایي. امید لرم چې تاسو په ټایپس باندې پوه شوي یې، که نه یې پوه شوي واتساپ ګروپ کې تاسو ما ته میسج کولی شئ، که زما سټوډنټان یې، که هسې هم په یوټیوب دا ویډیو کتلی وي نو تاسو کمنټ کولی شئ.